ټول ډیزلونه پېټرولونه ګران خرڅېږي، نن ګوپیان د خټکونه ګران خرڅېږي، او د کپنې د بوټ تپوس چته ونه کې، د کپنې د بوټ تپوس چته ونه کې، نن کبال دې ته کپنونه ګران خرڅېږي، او د سبزې بدر د سر ریټونه وایم، در سر د سبزې بدر د سر ریټونه وایم، ټماټر د مرچکونه ګران خرڅېږي، د سبزې بدر د سر ریټونه وایم، ټماټر د مرچکونه ګران خرڅېږي. السلام علیکم ملګرو، زستا سور استاد سو ملګری فضل حق بنری عملګرو په خوا کې را سرناست ابن امین، چې خپل نوم ابن امین دی او هم باندې مشهور دی، او زما هو د خپل د تر زوی دی، یو نظم لیکل دی ډیر زیات خول دی، ما په خپل واورې دوه زما ډیر زیات خوښ شو، دا تیر شوی کال او د نوې کال په باره کې دی، نو امید لرم چې تاسو به ډیر زیات خوښ شي دغه نظم به تاسو ته دی وړاندې کی. په دې نظم کې د د مینګای بیان به تاسو ته په دې نظم کې وړاندې کی، او د ډیرو مسافرو به خوښ شي، څومره چې د بنې میډیا کتون کې دي، امید لرم چې دا نظم به تاسو ډیر زیات خوښ شي. په هم بچا سره ناست دی، په خپل ټیم ورسره دومره نشته، لږ ټیم د پاره رالو چې دا نظم تاسو ته وړاندې کی، نو په هم بچا به لومبه تاسو سره خپل تعارف کی، دا غیر بعد به تاسو سره نظم وړاندې کی. په هم بچا خپل تعارف دې ملګرو سره وکړه. مینوالو السلام علیکم، د زړه د تننه چې څوک زمونږ په دې شیشه باندې ني، هغوی ته زمونږ سلامونه، او ایله لرم چې الله به تاسو روغ جوړ لري، او څوک چې زمونږ د دغه ګوري میډیا بنیر، نو زرا هغوی مننه کومه ډیره زیاته، او دا خو بس د هر سړي د خپلو خیالاتو اظهارې، او کوي چې زه ډېر دغه نه کوم، دا مې رور دی تر زوی دی، خو زه ډېر شي د ځان نه نږدې کوم، بیا سړی لکه د فیسبوک د شاعري نو دا ما خپله ونې طبیعت نه مني سید وسره پوښو د زړه اخ په خامه خالی کې کنه، نو ما به دې باندې د زمونږ زوړ کال تیر شو 2020 شروع شو، دې خو لګ لیټ شو مونږه، او زه به تاسو ته دا دغه وایم، نه ډیر دې مونږ خپکړو ا تیر کال بس قزا، ډیر دې مونږ خپکړو ا تیر کال بس قزا، تا مونږ لې و نکړو ا بدحال بس قزا، او تا به په تاریخ کې یاد ساتم د بنیر بنور په خایستونو کې خایست گل د نمیر، دې کې بزرگان دی راز مونږ ته تی نخیر، دی ډیر د غیرتیان په غیرتیانو کې دیش میر، نستانیشته دی مثال بی مثال بس قزا، تا مونږ کو لیونی ای بدخال بس قزا، ستا مالو خو پریده و د وږی تپوس نه کوي، دا غریبانان چې پر یاد نه کوي نسه کوي، ستا چې دا بے وسه په شاتور کټ کې شپه کوي، نه دی کې شو ارتن د کرز جاله بس قزا، دی کې شو ارتن د کرز جاله بس قزا، تا مونږ لې و نکړو ای بدحال بس قزا، او شکر مو په دی دی چې الله روزی رسان دی، شکر مو په دی دی چې الله روزی رسان دی، انسان په لاس کې سدي زموار مو پاک سبحان دی، اے زما وطن استان سر زما قربان دی، په جبه لا اله او مضبوط مو په ایمان دی، نه پیم خبرواله کلیواله بس قزا، تا مونږ لې و نکړو ای بدخاله بس قزا، او ډیر دې مونږ خپکړو ای تیر کاله بس قزا، تا مونږ لې و نکړو ای بدخاله بس قزا، نوی کال ته به مننه ورکوما داد، نوی کال چې راځي د خوشحالو سره راضا، نوی کال چې راځي د خوشحالو سره راضا، د خزان بادونه هیر کړه د سپرلو سره راضا، او راول سپرلی زمونږ وطن ګل ګلزار کا، ما جوړ لیونی د لیونی د غاړې خار کا، وور ار غریب د دې ګرانې د اور نبار کا، او سیما مروخانه د پیرس پشانت خار کا، زستا په انتظار یم د سیالو سره راضا، زستا په انتظار یم د سیالو سره راضا، د خزان بادونه هیر کا د سپرلو سره راضا، وګمه ترا خورې کا ګلستان تازه تازه کا، ارمان مې دې پزړو دغه ارمان تازه تازه کا، دا نوې پاکستان دې پاکستان تازه تازه کا، زمونږ پښتونخوا پښتونستان تازه تازه کا، او سله بده مونږ واړو او سلو سره راضا، د خزان بادونه هیر کا د سپرلو سره راضا، نوې کال چې راځي نو د سپرلو سره راضا، نوې کال چې راځي د خوشحالو سره راضا، د خزان بادونه هیر کا د سپرلو سره راضا، مونږ له خوبونو دا تعبیر اختیار اختیار کا، مونږ له خوبونو دا تعبیر اختیار اختیار کا، جوړه یو مینه کا دا ټول وپا وپا کا، خزان وجه خو خریشی وی ګلابونه دی پیزا کا،
دغه مری دی ویرا له پجوان باندې رڼا کا نو پېم په شیرونو په مصرو سره راځا او خزان بادونه هیر کا د سپرلو سره راځا ابل دایو سو خبرې دي ور ډیزلونه پېټرولونه ګران خرسيږي واو ور ډیزلونه پېټرولونه ګران خرسيږي نن ګوپیان د خټکونه ګران خرسيږي او د کپنې د بوت ټپوس چتاونه کې کپنې د بوت ټپوس چتاونه کې نن کبال دې ته کپنونه ګران خرسيږي او د سبزې بدر د سر هټونه وایم در سر د سبزې بدر د سر هټونه وایم ټماټر د مرچکونه ګران خرسيږي د سبزې بدر تصور یټونه وایم ټماټر د مرچکونه ګران خرسيږي ادا پېښن خو د خسراو نه کم نوي دا پېښن خو د خسراو نه کم نوي الکان د جنکونه ګران خرسيږي او نن د کال بجټ اپتیل د راغل دی نن د کال بجټ اپتیل د راغل دی وز غړې چې د چینونه ګران خرسيږي نوی د موټر سایکلو درشکونه ځان ساته ته دی به بریکو سوزکونه ځان ساته او کرایانی کې د اسمان سره خبرې کراچۍ د ډبونه ځان ساته نه ای په یم بس کنور د قلم کېدا ستان ازمونه د مصرو نه ګران خرسيږي نن ګوپیان د خټکونه ګران خرسيږي نوی په دې ګران ګرانې کې به مونږ سو اخلو سيزونه په دې ګران ګرانې کې به مونږ سو اخلو سيزونه داسې مونږ خو یو چې ورکو مونږ ووټونه خپل یو وطن ستان هزار شم ستان لوګې په سو سو وار شم ستا خزانې ته کوم د لرې سلامونه داسې مونږ خو یو چې ورکو مونږ ووټونه ښځې په زلخر چې دي سړي یې لیونی کړو ځینې په پردي وطن کې رور قرباني کړو نو څوک پې ختم نه کړي دا د ښځو رواجونه داسې مونږ خو یو چې ورکو مونږ ووټونه ځان ته اپلاتون وایي د کوره چې بهر شي نرخه هغه نر دی چې په کور کې زورور شي ځان ته اپلاتون وایي د کوره چې بهر شي نرخه هغه نر دی چې په کور کې زورور شي نه بس کې په یمن ورې مکه صفتونه او داسې مونږ خو یو چې ورکو مونږ ووټونه دا وخت مونږ په اکرا سکول کې ناست یو نو د اکرا سکول به راته دی دغه وکړمه چې چا چې ویلې دی سبق د اکرا ګیټر سکول چاچ ویلې دی سبق ته اکرا ګیټر سکول او په مخ کې به رونق ته اکرا ګیټر سکول استاسو دا ورېدو او د لیدو او د غزه مونږ ډیره مننه او چې مونږ له دې وخرا کو او زمونږ سره هم په خپل ټیم لیست په ټیپټه باندې ناسو په سکول کې نو بس زما ټول مینوالو ته کور نه بهر دی او په کور دی رغور د زما د زړه تعالی سلامونه والسلام.